تب وستي دين قرش وستي ندخ وخا كزوي دخ كله دي غهم سبدرنگ نوا ده هر سڑي خلق پي غرش وستي ندخ وخا او چه محبت دير شي بيخي ده اندازي نوزي چغه مي هم ده چا ده نم سر ده خلي نوزي چه زده روخ شو زده مي روخ شو دوا خيار مو شو که پختنه بي ده وصل دروازي نوزي او ای زما په حق کا پر یارا او ای د بزرګې قصې دی اور مخاندما سره چه زړل می دومره انتظار خنه ده خده خوار منصور لدار خنه ده او د ناپرمان زوی د خلینا اورم مړه د خزینه خو بلار خنه ده د ناپرمان زوی د خلینا اورم مړه د خزینه خو بلار خنه ده سو شیرونه نور هم چې زما د هر ارمان ارمان خو به نه پیدا کو خدای مړ کړم جانان خو به نه پیدا کو لدغه دواړو نه پور کې هر سړی ولاړ دی یا دا رقیب او یا شیطان خو به نه پیدا کو یا رب ویني نه د ظلم انتهای وکړه چې د غریب پیدا کو خان خو به نه پیدا کو چ غم به زکوم او خوبونه به بل سره کوي که محبت دا وینو دا دې په ګولۍ ولګي او د منافق لوري له در باندې پوي شوما ستا د لباس ډکه خندا دې په ګولۍ ولګي و شیر نور هم چې واده د سواد نه وکه کور په پیښور کې واخلا بیا مزدوري کا وسه مور په پیښور کې واخلا د وړو مور میرا تسیات کړي دربوړما زستا چې سخ وخت وی جو نور په پیښور کې واخلا چه تاونه به می ټول د خپل جانان در نو باسم خدایش ترې چې زور د هر ارمان در نو باسم دا ماته چې د سرو شوندو د پاسه رقیب شوی دی کچر ته په لاس راغلې نو پیزوان در نو باسم رقیبه په جانان باندې می دومره پروا نشته رقیبه خو کګیر می کړې نوکان در نو باسم چې ته می ارمان زه دې ارمان نه یما ته په ما ګران زه په تا ګران نه یما او کبا می یو صحت تزړه نه وځي په یو مذهب به مسلمان نه یما چې د یارانې دور دوران کې خود خخ وخه وا هاغه تور سره دې د کور شو وسته نه د خوخه تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تیریم خوار د یو بچنګي مور شو وسته نه د خوخه اجي سه ته په ایمان وای تا بس سویل اجي سه بوس چې دین ګور شو وسته نه د خوخه که زوی دې خلې دې هغه هم سبدرنګ نه وا د هر سړی خله کې په غور شو وسته نه د خوخه او چې محبت دیر شي بي خيده اندازې نه وزي چغه مې هم د چا د نوم سره د خلې نه وزي چې زړه روغ شو زړه مې روغ شو دوا خيار مو شو که پختنه وي دا دې وسله دروازې نه وزي سو شیر نور هم چې مړه خوخ مې ستار وخسار دې لګ د خدای نه وېریګا مینت څخه انتظار دی لګ د خدای نه وېریګا او تعالی شیره ل زر واخل خو د مرګ او د جون سوال دی اسپیټال ته زم بیمار دی لګ د خدای نه وېریګا او داسې بن په بن راتاو شوې خو غریب یم جانان مزدورې ل زم سار دی لګ د خدای نه وېریګا او تا د خزې په سر پرېخول هغه دواړه جنتونه یو دی مور د بل دی پلار دی لګ د خدای نه وېریګا دو شیرونه نور هم چې اول ایمان زنده باد رسته انسان زنده باد د پښتنو د پاره یو باچا خان زنده باد دا چې خله نه دا یې لزینو سلزی زړه مې لسینې نه دې کو سې لزینو سلزی دل چې چې راشي نو بیا یو په دوه ګنا کوي دا خلک قابل لزی توبې لزینو سلزی او مړی کې پخپل د تپوسیه ته سوک نشته
بیاور له سحر له جنازې لذي نو سلذي او زد دې رقیب سپینه خبر يم چې نه دی خوخ دا ظالم خواسي اندازې لذي نو سلذي او مور یې پلار ته وویل په دې کشر لور شکیما دا چې ضمیر ویني دروازې لذي نو سلذي څو ټپې یاد هلکان اب روس تو گزر تو صرف سلور ٹپے کو مر ٹائم ہم تغرے ہو اے زما پہ حق کا پر یارا ہو اے د بزرگ قصی دی اور مخاندما ہو اے پتورو غرنو می پنا کڑا او یا جنے لا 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 کبھی حیران کڑما او یا مادر تویل او بار ملک تا مزنو او یا اسرا لے گی پغم لڑل جوابنا چر باندے پاسی گلالی او خوب بیا حکومین و چر باندے پاسی گلالی او خوب بیا حکومین شاید تر یہ وٹا پڑا لے ویو سہراج لالا تا چستا دی دستر گو اشارہ وینو او یک د چڑو پس کلار ویرا بشما Subscribe to our channel and do not forget to press the bell icon.